ای زما مسلمانانو ورونو، که غواړئ چې د قرضونو او غمونو څخه خلاص شئ، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه نصیحت باندې عمل وکړئ. ابو سعید الخدری رضی الله عنه فرمایي چې یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد ته تشریف راوړ. د ابو امامه رضی الله عنه په نوم یو انصاري صحابي ولید او د ده څخه یې تپوس وکړ چې ای ابو امامه، د لمونځ وخت خو لا نه دی، څنګه داسې بې وخته په مسجد کې ته ناست یې؟ ابو امامه رضی الله عنه ورته وویل ای د الله رسوله، څه غمونو او پریشانۍ راګیر کړی یم او قرضونو راګیر کړی یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل آیا داسې کلمات درته ونه ښایمه، داسې کلمات او دعا درته ونه ښایمه چې هغه کله ته وایي نو الله رب العزت به دې له دغه غمونو، قرضونو او پریشانیو څخه خلاص. ابو امامه رضی الله عنه ورته وویل چې ولې نه ای د الله پیغمبره؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې نه وروسته بیا ورته دا دعا وښودله او دا توصیه یې ورته وکړه چې دا دعا هر سهار او ماښام درې ځله وایه. هغه دعا داسې ده چې اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. نو دغه صحابي ابو امامه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې کله به ما دا دعا لوستله نو الله تعالی به زما پریشانیانې هم ختم کړي او الله رب العزت به زه د قرضونو څخه هم خلاص کړم. نو ګرانو مسلمانانو ورونو خویندو، په خپلو کورونو کې خپلو میرمنو ته، خویندو میندو ته، خپلو اولادونو ته دا دعا ور زده کړئ، ځکه چې نن دا ډېره د پریشانیو زمانه ده. خلک په ډېرو مصیبتونو او تکلیفونو کې راګیر دي، خلک پریشانه دي. نو دغه دعا لوستلو سره به الله رب العزت ستاسو دا پریشانیانې، ستاسو غمونه ختم کړي او الله رب العزت به د دې پریشانیو او غمونو څخه د دې دعا د لوستلو په وجه باندې نجات درکړي. نو الله رب العزت دې مونږ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه نصیحت باندې د عمل کولو توفیق راکړي. والسلام علیکم ورحمة الله.